زما وروڼو اے زما خویندو لږ برداشت کار والی لږ پرې خپل خواهش کنټرول وکئ ستاسو د دې غلط حرکت د وجې نه ستا عزتمن پلار پنې معاشره کې بې عزته شي رسوا شي سترګو غړېدونه نه وځي نن ستا د دې غلط حرکت د وجې نه د چا په جرګه کې هغه نشي کېناستلی ستا مور او پلار د غم خادۍ نه ووتله نن هغه د چا غم خادۍ نه نشي تللی ستا د 5 منټو د 10 منټو د خواهشاتو د پوره کولو په وجه باندې ستا عزتمن خادران لاړ د خاورو سره د هغې عزت ملاو شو اوچت خلک عزتمن خلک په دې معاشره کې هغه د زنا د وجې نه د سترګو د غړېدو نه ووتل نن کفر هغه لګیا دی شپه ورځ په دې باندې چې دا نوجوانان هلکان او جینکۍ دا موږ په کوم طریقه په زنا کې مبتلا کړو هغې ډېر لرې سوچ واله خلک دی هغې ستا خیر خواهان نه دي چې ستا د خواهشاتو د پوره کولو لپاره تعالی اسباب فراهم کوي د هغې ډېر اوږد سوچ دی د هغې سوچ دا دی چې د دې نه به ایمان څنګه واخیستلی شي د دې نه به غیرت څنګه واخیستلی شي بیا د هغې نه وروسته په معاشره کې به دا خلک سپک او ذلیله موږ څنګه کړو د خلکو د سترګو د غړېدو نه موږ څنګه وباسو د هغې مشن هم دقه مشن دی نن کفار چې لګیا دي خپلې زنانه چې بربنډوي سوشل میډیا باندې د ډش په ذریعه باندې کیبل نیټورک په ذریعه باندې هغې چې زموږ نوجوان نسل ته خپلې لوڼې بربنډې کړي دي خپلې خویندې بربنډې کړي دا زموږ خیرخوا نه دي زما وروڼو قسما بالله دا زموږ خیرخوا نه دي دا په ګوړه کې موږ ته زهر پیلاوي خواهش په ذریعه باندې زموږ غیرت تباه کوي زموږ عزت او ایمان تباه کوي ګورې زما وروڼو لږ بیدار اوسېږئ زه د خپلو نوجوانانو وروڼو ته ویم د خپلو نوجوانانو خویندو ته ویم ای زما وروڼو ای زما خویندو لږ برداشت کار والی لږ پرې خپل خواهش کنټرول وکئ ستاسو د دې غلط حرکت د وجې نه ستا عزتمن پلار پنې معاشره کې بې عزته شي رسوا شي سترګو غړېدونه نه وځي لږ خیال وساته د هغه سپین ګیري پلار او د دغه سپین سرې مور د هغې خیال وساته نن د هغې د دې سپینې جامې خیال وساته نن د عزتمند وروڼو د هغې خیال وساته ستا د غلط حرکت په وجه باندې ستا مور او پلار د مجلس ته کېناستلو نه ووتله ستا مور او پلار د غم خادۍ نه ووتله نن هغه د چا غم خادۍ نه نشي تللی نن ستا د دې غلط حرکت د وجې نه د چا په جرګه کې هغه نشي کېناستلی نن ستا د 5 منټو د 10 منټو د خواهشاتو د پوره کولو په وجه باندې ستا عزتمن خادران لاړ د خاورو سره د هغې عزت ملاو شو نن ته دومره غیرت په تا کې نشته تا کې دومره حیا نشته چې د خپل مور خیال وساتې د خپل پلار خیال وساتې ته